اسلام آباد خیبر پختونخوا سره ملاون کې نوې سړک منصوبات تیار او شوی ده. د څلور میاشتو کې مکمل کېدو اعلان هم شوی دی. اسلام آباد مرګله غرونو کې شاه علاده تانه خیبر پختونخوا ضلع هلی پور سره به ملاول شي. اسلام آباد او خیبر پختونخوا ملاون کې یو نوې سړک منصوبه تیاره شوې ده. دغه منصوبې مکمل کېدو لپاره څلور میاشتې ورکړې شوې دي. وفاقي ترقیاتي اداره خیبر پختونخوا تا مختصرترین لار او تاریخي سیلګرۍ لار ګرځولې ده. اسلام آباد خیبر پختونخوا سره ملاون کې نوې سړک منصوبه تیار او شوې ده. د څلور میاشتو کې مکمل کېدو اعلان هم شوی دی. اسلام آباد مرګله غرونو کې شاه علاده تانه خیبر پختونخوا ضلع هلی پور سره به ملاول شي. اسلام آباد او خیبر پختونخوا ملاون کې یو نوې سړک منصوبه تیاره شوې ده. دغه منصوبې مکمل کېدو لپاره څلور میاشتې ورکړې شوې دي. وفاقي ترقیاتي اداره خیبر پختونخوا تا مختصرترین لار او تاریخي سیلګرۍ لار ګرځولې ده.